السلام علیکم ملګر راغلی او باغ ته نه ویلاګ د ایزنګ سٹارټ کوم راغلی ما خپل باغ ته ماشاءالله مردان په ډیر غټ شویم دي تاسو به لیدیم شې مردان په کې ماشاءالله ډیر خوري غټ شوی تاسو زه هم او کسان په کې لګیا دي راټولې مو سر ملګری لګیا دي راټولې او باغ ماشاءالله ډیر خوري خپل مردان په کې شوی دي تاسو زه هم دا موږ تاسو ته په مخکې مو خوري او په هغه ټایم کې د امردان واړو نو اوس چې چونکې امردان غټ شو نو موږ راشو اوس پکې ویداک بلم جوړ کا اوس رالو ملګرو د جوار طرف ته ماشاءالله جوار هم ښکلی شوي دي خو یو مسله شوي ده چې د زولونو د سیلې راغله نو دې وارته ول نور ماشاءالله ډېر مزدار شوي دي جوار هم ښکلي ولاړ دي.